شروع وخا جی بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ملګرو زیم سید کامران او نن را سره د بونیر یو دسه فخر دی بونیر بلکې د ټول خیبر پختونخوا یو دسه پیجنګل جرنالیست رحمان بونیری سه موجود دی رحمان بونیری سه وو پروگرام کې راته هر کله وایم مهرباني سید کامران صاحب مهرباني جزاک اللہ بونیری صاحب څنګه چې ماته سوالیو چې د خپل ریسرچ په حواله سره دا انټرویو تاسو کامه او دا زما شرف ته چې تاسو سره خبر کول موخه ملاو شو نو زما اصل کې د ریسرچ ټاپک ته چې څنګه د میډیا د مین سټریم میډیا د وجي زمونږ د پښتون روایت چې دغه چینج کیږي زما نو باندې کوېشن تاسو دا دی چې آیا د مین سټریم میډیا د وجي زمونږ د پښتنو په سوچ کې څه تبدیلی یا څه چینج تاسو تخکاری چې راغلی تاسو دې په کم نظر ګورئ نو کامران میډیا خود ابلاغ یو ډیر پاورفل ټول دی کې هیڅ شک نشته دی او د دې امپیکټ یا اثرات چې دي دا په سوسایټیز باندې هیوادونو باندې یا قومونو باندې کېږي خو روایات چینج کېدل دا یو ډیر کټ کوشن دی نو دې جواب دا دی چې او بدلون راځي مین سټریم میډیا پوجه باندې خو دا اوور نایټ یعنی ډیر زر نه وي د دې پروسس ډیر سلو وي اول خو مین سټریم میډیا که موږ خپلو خبرو کې وضاحت وکړو نو هغه به اسانه شي مین سټریم میډیا کې ته وایي کوم چې ټلویژن دی اخبار دی ریډیو دی او ویب سایټس دي او هغه د قامی کچه باندې یا د ملکی کچه باندې نشریات کوي او هغه نشریات د سیټلایټ په ذریعه یا د کیبل په ذریعه هر کور ته یا هر کلی ته یا زیاتره خلکو ته رسی او داغی که اگه خلق ناس وی کم چه سٹارز وی یا سیلیبریٹیز وی یا پاپولر خلق وی داغو خلق خبر تو وقت نیسی یا پاگی که چه کم سخو دل کی گی مثال پتو گا کرنٹ افیرز ڈراما فلم نیوز او دغشان نور ایونٹس پای کی کور کی گی نو اگا بیا اگه کورنو تا اگه کلو تا اگه خلقو تو رسی کله چې مسلسل سره ابلاغ یو پایپ لائن کې یو پیغام ته یو چاته رسائی مسلسل رسائی مسلسل رسائی د هغې اثر کیږي او اثر سره یقینا چې بیا ځایي کم روایات چې بي یا سوچونه چې بي به کې بدلون راځي فرق راځي مثال په توګه د پاکستان په قومي نشریاتو کې په سرکاري نشریاتو کې په یو وخت کې د فلسطین مسله د کشمیر مسله ډیره زیاته زلیدا ډیره زیاته خودل کېدا او هغه ځای کې هغه دا بار بار ویل په خبرونو کې په مرکو کې په ډرامو کې په فلمونو کې چې دا د اسلام خلاف د کفر جنگ دی یا مسلمانان چې دي زورول کېږي نو زیاتره خلکو په رویو کې دا خبره شامل شو چې په جماعتونو کې حضورو کې دا کوله دا یو غټ مثال دی دغه د عرب نړۍ چې کوم ډیکټیټرز وو یا بادشاہان وو مثال په توګه د لیبیا معمر قدافی د عراق صدام حسین او داسې نور نو هغه د اسلام یا اسلامي نړۍ د هیرو په توګه ښودل کېدل نو خلکو هغه ومنل په رویو کې دا خو یو غټ مثالونه دي اوس چې ځایي مثالونه ته راشو وړو مثالونه ته راشو نو پای کې کلچر چې دی یا روایات چې دی یا کلتور چې دی دا د هر قام د صدیو یا پیړیو راځي را روان دي او هغه په نغاره باندې یا ډنډوره باندې سنچما مکه وي اور د نت نه بدلېږي خو پاغه باندې اثر کوي مثال په توګه د پښتنو چې کوم سیمه ده یا جون جواک ته یا علاقه ده پای کې خو دا ډېر پیوړي سپیشلی کلتوري عنعنات دي لکه مثال په توګه د ملمسیا مثال په توګه د خوراک مثال په توګه د جامو مثال په توګه د کلتوري چې کوم نورې بڼې دي لکه اتھن دی لکه په ودونو کې خوشحالۍ خادۍ کول دي یا په غم کې د یو بل کومک او مرسته کول دي یا دغه رنګې اشرې دي غوبلې دي بیا د ماشومانو لوبې دي او داسې نور شیان دي نو که تاسو دې ته پام وکړئ په مین سټریم میډیا کې که زه دا ټول اگزامپلز یو طرف ته پرېږدم او صرف دوه تېره واخلم مثال په توګه خوراکونه او لوبې نو په دې کې په تیرو سلویښتو کالو کې
چې کوم مین سټریم میډیا کې څه خدل کیږي دا غي اثرات په کلو باندې کې اوس لیدل کیږي. لکه مثال باول مې واخلو د لوبو لوبو کې د پښتنو په سیمو باندې چې کوم مشهور لوبو وي کاغه د ماشومانو جنکو وي کاغه د هلکانو وي کاغه د زلمیانو وي کاغه د پیغلو وي هغې کې ډېر شی لوبی وي چې هغه اوس د خلکو نه هېرې شوي دي هغه نه کوي لکه پټ پټونی کول لکه مرغاټی کول لکه شورشورکۍ لوزول لکه مثال په توګه دغه شانتی د اخترو په میلو کې یو ځای زنګوګانو باندې زنګل وغیرہ وغیرہ د هغې په بدل کې اوس که ګورې په هر کلی کې که هغه الک دی که هغه جنې د هغه په کرکټ پوهېږي کرکټ د پاکستان چې کوم لوی لوبه ده نو هغه د هغې په کلچر کې د کلچر برخه جوړه شوې ده. ماشوم چې کله لوی شي الگ نو هغه په اسکول کې هم کرکټ کوي هغه په کلی کې هم کرکټ کوي هغه په قومي کچه بیا هم کرکټ کوي. دغه رنګه خوراکونو ته که وګورې د پښتنو دویم مثال د خوراکونو ما ورکو چې هغه ځانګړي خوراکونه یې لرل لکه ساګ دي جوار دي غټې وریجې دي مشولې غوښه ده دغه رنګې ځایي نور شیان دي. اوس میلمه چې کله راځي نو په ټیبل باندې یا په دسترخوان باندې یا په کور کې د میلمه په وړاندې هغه خوراکونه هم پراته دي پخشوی وي مثال په توګه بریانی پخشوی وي مثال په توګه کباب پخشوی وي هغه کباب کم چې د انډیا کم فلیور دی هغه پراته وي. نو دا د میډیا په ذریعه باندې او رسېدلی دی او په دې کې تر ډېره حده پورې فرق راغلی دی. اوس تا سوال کته بل کوي او هغه ستا په ذهن کې قامی رویه کې سوچ کې بدلون دی نو په هغې به بیا باسو. جی بالکل زه زما کوشچنم دخکره چې زمونږ په سوچ کې عموماً چینج راغلی دی او تاسو وایئ چې چینج راغلی څنګه چې تاسو ووې چې راغلی دی نو آیا هغه نیگیټیو دی که پازیټیو دی تاسو دې ته په کم نظر ګورئ؟ نو سوچ کې بدلون د میډیا په وجه باندې د ستا مطلب دا دی چې میڈیا د پښتنو سوچ بدل کړی دا مطلب دی؟ جی جی بالکل بالکل. او سوچ د سم متعلق لکه د سیاست متعلق د ملک متعلق کنه د مذهب متعلق کنه کلچر متعلق سم متعلق سوچ لکه د مختلفو شیزونو په اړه کی زه به تاسو ته وایم چې د ایجوکیشن په اړه کی د خزو د نوکرۍ په اړه کی یا د واده په ټایم کې چې د نکاح په ټایم کې تپوس کول دي دې طرف ته تاسو دې ته په کم نظر ګوري چې داسې چینجز راغلي دي او آیا به دې کې د مین سټریم میډیا لاس شته؟ نو هغه ځینې روایت چې هغه نه بدلېدونکي دي که نه هغه د قانوني دستور سره کوم شي انریټن پښتون دستور ورته ویل غیر لیکل شوی او ورسره ورسره هغه روایات چې مذهب سره تعلق ساتي په کې بدلون خو ډیر زیات زه فکر کوم چې نه به وي راغلی خو اثر یا فرق ضرور شوی دی په دستورو کې یا په طریقه کار کې فرق راغلی دی. مطلب دا دی چې نکاح اوس هم خلق کوي کوم چې د سوونو کالو راسې را روان یو عمل دی او د دوو کورنیو په رضا سره نکاح کیږي. پخوا شاید دا تصور و چې مور پلار به دا فیصله کوله اوس په ډېرو سیمو کې فیصله چې ده هغه د هلک او جنۍ په خوښه پکې شامل وي خو نکاح بیا هم کیږي واده بیا هم کیږي رخصتی بیا هم کیږي. نو په طریقې کار کې که فرق راغلی وي بیسک یا بنیادی شی چې دی هغه فصل دی. دویم د تعلیم په هکله تصور د جنکو اوس چې کوم په پاکستان کې ډېر زیات توجه ورته ورکول کیږي پام ورته ورکول کیږي د پښتنو په سیمو کې د پخوا راسې دا تصور خو و یعنی که تا ته یاد شي د نن سل کاله پخوا چې کوم د خدای خدمتګارو رهبر وو مشر وو باچا خان هغه د تصور باندې ډېر زیات فوکس وو هغه ډېر زیات ریکوست یا پاس کو پښتنو ته چې تاسو د خپلو علاقانو سره سره په خپلو جنکو هم تعلیم وکړي او ورسره ورسره دا خبرې هم کولی چې د جنکو د تعلیم سره سره هغه په عملي میدان کې د خپلې ټولنې برخه جوړ کړي. نو داسې نور خلک هم وو چې هغه په دې باندې عمل کوي یعنی په هغه وخت کې چا چې وس رسېده شتمنۍ وي خو زیاتره خلکو د غریبۍ په وجه یا د مذهبي ویرې د وجه نه یا د خپل کلتوري فکرمندۍ له وجه نه نه کوو. نو اوس میډیا چې راغله دا مین سټریم میډیا چې دی نو او دا پیغام ډېر تیز شو او خلکو ته کلو بانډو ته
سیمو ته ورسېدلو شاید په تعلیم کې اوس زیاتره خلک چې دی هغه جنکۍ چې دي د پخوا په پرتله زیاتې کوشش کوي چې لاړې شي تعلیم وکړي. هغه کله چې د واده خبره راځي په هغه کې د هغو نه پوښتنه ضرور کېږي. سوچ کې پر د تمامې دنیا د خلکو په تدریج راځي. داسې کوي چې په یو خاص علاقه کې په یو خاص سیمه کې د یو خاص میډیا اینګل چې دی هغې په وجه باندې د خلکو پر وی کو سوچ راغلی دا به زیاته سمه نه وي، بلکې دا یو فطري عمل دی د وخت سره سره د نوې دنیا د نوې ایجاداتو سره سره د ضرورتونو سره سره د خلکو پر ویو کې راځي او میډیا پکې یو رول او کردار ادا کوي. نو که اوس د پښتنو سیمو ته وګورو نو پکې ډېر شیان بدل شوي دي. لکه پخوا ودونه یوازې په کلو کې کېدل، اوس شادي حالونو ته تللي دي او یا د واده حالونو چې وي هغې کې زیاته خلک ودونه کوي. شاپنګ پخوا چې دی هغه به په بازار کې په روایتي توګه کېده، اوس زیاتره خلک چې دی هغه غیر روایتي طریقې هم د واده د سودا لپاره استعمالوي. مثال په توګه آنلاین سوداګانې هم کوي. دا هم یو فرق دی، دا هم میډیا د لارې راغلی دي دغه سیمې ته. شادی حال چې کوم مثال مور کو دا هم د هغې د لارې راغلی دی. اوس خپل ماشومان چې کوم دي خلک پخوا هغه روایتي ایجوکیشن چې وو چې هلته به یو ډګري اخلي، اوس خلک یو سپیسیفک فیلډ چې دی یا سبجیکټ چې دی د هغې نه خبر وي. نو ماشومان له موږ پلار سره ډسکس کوي او نو تر ډېره حده پورې دا فرق محسوسېږي چې میډیا به کې څه رول لوبولی. بنری صاحب تاسو د شادی حال خبرو کلا د ودونو نو زما کوشن هم دغه روان کوشن چې زمنګ د واده کوژدنې یا پدی روایتو کې د میډیا د وجه چینج راغلی دی او کنه دي ته زکه چې څنګه چې تاسو شادی حال خبرو کلا پوخه به دغه سیستم وجه پوره کله به انوایټ او بیا به ټول راتلو او په واده کې به شرکت کوو. وس هغه سیستم نشته، وس په شادی حال کې خاص خلک بس یو سو لیمیټډ کارډز او هغه هغه ډیسټریبیوټ کې هغه کسان راځي. نو آیا دا نیگیټیو چینج دی که پوزیټیو دی او دې ته تاسو کوم نظر ګورئ چې آیا نور زم کو خلکو باندې په دې باندې پریوایت باندې سره افیکټ پری باز چی؟ نو د دې نیگیټیو او پوزیټیو دا سه یس او نو کو جواب د دې لږ مشکل دی ځکه چې دا یو د سیړن غواړي، ریسرچ غواړي، ډیټا غواړي. موږ سره خدا سره ډیټا نشته دا وخت چې 100% د پښتانه خپل ودونه په شادي حالونو کې کوي یا 100% پښتانه چې دي هغه اوس د خپل خپل میلمانه راغواړي، خپل کلی غم خادي چې دا کې خپل خپلوان نه راغواړي. خو دوه قسمه بدلونونه موږ د داسې تشریح کولی شو چې او دوه قسمه خبرې دي. مثال په توګه د اسانتیاو په خاطر دي کې اسانتیاوې پیدا شوې دي، دا پازیټیو چینج دی. مثال په توګه په پخوا به دا خپله کټ هم راوړو، په کټ په دې ساده هم وړو، په کټ په دې مخې ته ټیبل هم ښودو، میلمنو ته په خپله ولاړ وي لاس په دې هم ورته مینځلو دپاره ګور اچولې، تولیا په دې هم په لاس کې وا، بیا به ډوډۍ پې ورکې بهیو پلیټ کې وړه ورکوله په دې، بیا به ښځو هغه پلیټونه ورکې بهیې مینځلې وغیرہ وغیرہ وغیرہ. وخت پکې ډېر لګېده، سړی پکې ډېر لګېده. یعنی دوه شیان کم چې مونږه اکانومي یا پیسې استعمال دے دا ہاگے زیاد خرچ کے دا بل ہیومن ریسورسز یا انسانی وسائل چھ دی اگر پک زیاد کارول کے دا اس نسبتن کا پر شادی حال کے سبوا دا کئی دا اگر دا پار دا اگر پیسی ور کی اور اگر پیسی کو بدل کے اگر ٹول ہر سے تیار ملاو شی خزو تا وقت ملاو شی اگر دا پلو بچو خیالو ساتی اگر دا سنگار خیالو ساتی اگر دا پل خوشحالی دا مازلو چھ کم وقت دا اگر یوٹیلائز کی پار خوشحالی کے خادے کے دغر اندی سڑی چھ دی اگر پلو یو بل سر مجلس ہو کی جو کٹا کالی ہو کی ٹیسی ہو کی یو بل تبخیر علی ہوئی وغیرہ وغیرہ ان دا کار اگر وقت بچت شو تا ته یو داسې ځای میلاو شو چې ته باران دی نو پروا نشته دی کرسۍ به لګېدلي وي، لینډ به مې د بیتلې تلو، ویره به نه وي او داسې نور فکر مندې به نه وي. نو دا خو یو پازیټیو کار دی. خو دا د چې دی کې بیا چې کوم څه کلچرل کنسپټس دي یا کلتوري روایت دي هغه په مزه مزه د خلکو نه هېرېږي. لکه دا کومه کیسه چې ما وړاندې وکړله دا اوس لس کاله یا پنځه لس کاله یا شل کاله بعد چې څوک واده کوي نو کېدای شي هغه دا یار نیم چې د پښتنو روایات وو. خو دا قسمه روایات فطري توګه باندې نیچرلي په ټوله دنیا کې د اثر کېږي، بدلي ګلوبلي دا کېږي. دا کې علتونه دي، دا کې وجوهات دي. یعنی کله چې نوي ایجادات کېږي، کله چې نوي تصورات راځي خلکو ته، هغه خلک پلي اوس ته په پاکستان کې زه په امریکه کې موږ دا د ویډیو لینک ته لارې خبرې کوو. دا تصور پخوا نه و موجود چې موږ به د ویډیو لینک لارې خبرې هم کولی شو. نو خلک نوې روایت چې هغه پازیټیو کې هغه اکسپټ کوي. نیگیټیو اثر چې دا اوس ویل نیگیټیو اثر خو دی
ما ته داسې نخکاری کچری سوک په خپل سیمه کې خپل بزنس ډیولپ کی شي نشا د حال جوړ کی او آی کی کسان پنو کرے کی او آی کی وعده کی کی اوری پاسانی سر کی کی دا هم یو پازیټیو ګټه ده غیر نه چا حاصل کی یعنی کاروبارونه روان دي البته اغه کس یو کس په دې باندې ډیر زیات فوکس دی چې په کوم چیز خپل کلچر نه بدلول غواړم خپل دای سر زما کلچر بدلیږي یا بدنامیږي یا یا دراس زین مو کدي شغه ته دا نیگیټیو کاری سر نه صحه سره خلک په دې باندې فکرمند ضرور وي خپه ضرور وي خو زما خیال لچ دا پازیټیو امپیکټ دی جی سمره جی رحمان صاحب یو زمونږ د ټولو غټ روایت چي دغه حجره ده نو مشران دا ګل کی څنګه زه وسوم د لیمن زم مشران مونږ ناسونو مشران سره نو هغه دا خبره کوله چې د میډیا دراتلو د وجې زمونږ د حجري هغه روایت چي دی هغه افیکټ کیږي او هغه داسې هغه دا خبره کی چې لاول با مشران ناسو کشران بور سره او هغه با حجره یو قسمه د روایت او مدرسه وا خپل روایت په کشران ته منتقل کول او چې کله هغه چې ټي وي راغی نو بیا به ټي وي لګیدلې او ټول ورته ناسو یو هغه یو قسمه د ګل کی او دا شکوه کی چې د ټي وي دراتلو سره زمونږ روایت چې دی هغه اوس کشران زمونږ هغه شته روایت پرې دی او نوی کلچرونو طرف ته اټریکټ کیږي دې ته تاسو به کم نظر ګوري او دا حقیقت دی چې نوی میډیا چې دا ګلوبلی د دې اثر شوی دی خو دې کې زیوزل بیا به مچ داسې ویل بدیر غټ جنرلایزیشن به چې میډیا په دې باندې اثر انداز شي په مکمل توګه باندې یعنی ځینې خلک دلته په امریکا کې چې یونیورسټي سي هغه دا لاغو دا تیسیس دی دا د یو خیال دی چې وایلنس چې دی کم ګن وایلنس چې دی دا د امریکا د ټي وی د میډیا رول دی ماشومانو کې د تصور جوړیږي خو د دې سره به یو طبقه داسې ده چې هغه دې سره مخالفت کوي دا غو سره بیا ډېر سترانګ ایویډنس دی ډېر سترانګ ریفرنسز ورکوي په دې لړکې اوس دا ډېر اوږده خبره ده خو دا ما اگزامپل لپاره وایي دغه شانتي اوس راځو حجرې ته نو حجره د سونو یا پیړیو راځي د پښتنو د سوشل ګیدرنس او د political gatherings or the cultural gatherings aw das de nur zo yo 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 ijtemai markaz wo pakalo ke lak wada bahal tak ke khalak bal ta nas tul bra gonde ta mel mach bra gaya ta palal ke da jarge bahal tak ke de marake bahal tak ke de aw da ge wah ke da ge maashi majburo po jaban de da kali ijtemai zimawaro po jaban de da de یو اجتماعي زیو دغه نه ګټه تر لاسه کیدا سیاسي باسونم کېدل خودی کې دا د چې د نالج دی د نسل د نسل منتقل کیږي او وجري کې هم د یو ګټه وچ د نالج چې وو د کوم روایتي نالج دا منتقل کیدا مشرانو فیصلې کولې کشران پاکي موجود وو او بس دکړه کوله البته ځنی خلک دا فکر کوي چې حضور چې دا یو دا سې زید چې پدې کې شاید سړی چې دی یا نرواکي چې دا دې واکو یعنی ټولې فیصلې بندرانو کولې او خو ته فیصلو کولو کې په واک کې شاید هغه مربرخه نه ورکول کېد سمره شي پکار ودایو تنقید اړخ ته خلک چې کوي اوس د میډیا په ځوان دي دا نه د بدل شي په مکمل توګه باندې د دې سره اتفاق نه کوم چې دي کې د ټي وی کردار دی دا د خلکو خپل په مزه مزه چې کوم پر ویو کې بدلون راځي دا خین پکې یو بټ کردار دی بلدا چې اوس پښتانه د پخوا په پرتلا د پښتنو په سیمه کې کاغه شمالی سیمه دا کاغه جنوبی سیمه دا کاغه د تورنه د کرکن اخو د سیمه دا په مزه مزه آبادی سی واقعي او خارونه جوړيږي بازارونه جوړيږي هلکان یا جنکې چې دغه بازارونه خارونه ته ورزي نو هغه د ځان سره نوی نوی تصورات چې بیا پیدا کیږي یعنی اخلي دا غزې نه زکې بل ټول پښتانه اوس په کلو باندې کې نه پاتې کیږي په خارونو کې نو په خارونو کې یا په بازارونو کې دا قسم تصور چې دی د دې ډیر کم امکان موجود دی چې دا سی وشي نو دا هغه ځای نه بیا په مزه مزه نور کلو ته منتقل کیږي نو حجره کچری وس د یو کلی اجتماعي حجرې نشته دی ډیر کم ځای کې پاتې دي خو د کلو فیصلې د جرګو فیصلې اوسم پدل ځینو کې شته
کوجر نشته دي هم پیسې نشته دي مثال په توګه هغه ځای چې خاص مخصوص ځای ولته بده پیسې کې دي اوس کې دي شي په بیٹکو کې کېږي اوس کې دي شي په کونسل هالونو کې کېږي ځکه چې اوس هلته کې سیاسي مشران هم راغلي وي عدالتونه هم راغلي دي شوراګانې هم جوړ شوې دي لکه د بلدیتي انتخابات چې وشو کونسلران پکې راغلل که نه بیا کمیټې جوړې شوې خلکو خپلې کمیټې جوړې شوې نو اوس دا فیصلې په مرکزونو دفترو کې کېږي هغه نه دي بدل شوي مثال اختلاف دے پس خبر جکڑا دا روغی دا پارا اسم زی خلق را پاسی یعنی اسم ننوات موجود دا ننوات پچا پس خلق ورزی اسم خلق چی دے اگا سوال جولے کئی اسم خلق چی دے اگا یو بل نمافی غواری اسم خلق چی دے یو بل تاگا پیغامون رسی نو روایات اگا شان با مکمل دو گا ندی ختم شوی دوزری اگا ودانے شی دے اگا کم شوی دے کمزور شوی دے خو لیکن یواز دا میڈیا لاس نہ دے دا یواز دا ٹی وی پوجن دی شی دا خبر کول بڑی دا دیر سم نہ وچ دیا یواز دا پاکستان میڈیا چ دا یا نور میڈیا چ دا ہے پوج دا سی شو دا سن نہ خے اخر کرسن دا رحمان صاحب چ زمنگا دا روایت پ بارہ کے چ پ مین سٹریم میڈیا بندی کم مواد کھول چھ نو اغا زمنگا دا روایت صحیح عکاسی نہ کی یا زبد ہوئے مچ بیخی عکاسی نہ کی تصحد پوری کی نو زمنگا مشران یا زمنگا پوہان یا زمنگا خلق چراغی اپینین میکرز دی ہغا ددی خبر ببارہ کی خاموش ہو لی دی ہاں دیکھو اس ددری کی ٹرمز استعمال کر کنا یو دا چھ روایات بل دا روایت و عکاسی بل دا چھ کم اپینین میکرز یا مشران دی خاموش دی نو ددی درے وڑو تشریح زتا تکوم ول روایت سے شزے کنا روایت سم چې موږ مخکې وویل چې هغه ستا علاقایي رسمونه دي رواجونه دي ستا کلچر دی چې د پیړیو او د صدیو راسره روان دی بیا هغې کې غم خادی هم ده کې اشر غوبل هم دی بیا کې بدل هم دی ولور هم دی سوره هم ده سود هم دی دښمنۍ هم دی ټوپک او دغه شان دي نورې خبرې هم دي بیا داسې زونه په میډیا کې خودل چې دي او د دې عکاسي چې ده دا نیگیټیو کېږي کم چې نیگیټیو زونه دي هغه په خلکو باندې خلک بدناموي لکه دې سوال کټول مطلب موږ دا واخلو اوس که وګورو نو دا د تیرو سلو کالو راسې چې کم معلوم زمونږ ریجنل تاریخ دے دا میڈیا سره ریلیټډ پدې کې زړه ته ویم نو بای کې هندستاني فلمونه چې د هغه وخت نه داسې خبرې شروع شي ودي چې هغه په دغه سب کانټیننت کې د پښتنو په اقلا د خلکو په ذهنونو کې نظری تصورات جوړ کړی دي مثال په توګه د هندستان کوم چې فلم میډیا دا ډېر پاورفل میډیا دا یا پرنٹ میڈیا وا یا بیا د هغه ځای کم لٹریچر نکل کې دا کاغذ د شاعرۍ په شکل کې او کاغذ د نثر په شکل کې نو پدې کې د پښتنو په اقلا ځنی بدګمانی چې دي د خلکو په ذهنونو کې پیدا کړی شوی دي دا حقیقت دی مثال په توګه د هندوستان چې کوم فلم میډیا په پای کې به کله کله پښتون چې دی هغه د شکمار په توګه ښودل کېده کله کله به هغه د سود خور په توګه ښودل کېده کله کله به هغه د لور چې د خپل خرڅۍ د دې په توګه ښودل کېده نو په سب کانټیننت کې د خلکو په ذهنونو کې کم چې خلک د پښتنو د عناناتو او روایتو نه خبر دي هغه دا سوچ کوي چې ټول پښتانه کني داسې دي دا یو پورشن د ټولنې شاید ضرور وو په میلیونو خلکو کې دا موږ داسې وګورو چې میلیونو پښتانه دي مثال په توګه بونیر ملکنډ ویژن بیا پېښور ویلی بیا کوټه بیا چمن بیا پسې لاړ شه ننګرهار ته بیا پسې لاړ شه کندهار ته بیا پسې لاړ شه خوست او پکتیا ته دا ټولې سیمې چې په دې کې یو پورشن به ضرور راسي چې هغه به هندوستان ته تللی له کندهاره به دلی ته تللی هلته به د سود کاروبار کړي خو دا 1% یا 2% خلک کېدای شي چې وي 98% یا لس اتیا فیصد دوه کم سل فیصد خلک چې دی هغه سود نه کوي سود سره تعلق نه ساتي هغه دوه فیصد خلکو چې کوو هغه چې وښودل شو شاید د بنګالیانو د پنجابیانو د سندیانو د اردو ویونکو په ذهن کې په هغه فلم کتو سره دا تصور راغی چې هغه پښتانه خو شاید پیسې د قوم نه سود د سود کاروبار کوي عکاسي چې کوم کود یو فیصد هغه ټولو ته وښودل شو نو او نیگیټیولی پښتانه چې دي
دا د دې هغه ایمیج چې دی هغه نیگیټیو دی بلډ شو یا جوړ شو او د کې د میډیا رول بیخي ډیر زیات و نو ډاوټ پښتانه د خپل چم گاون د قدر د خپل کشر د خپل خزی د حفاظت د خوراک د بندوبست د مستیا د خپل مذهب سره د مینې د خپل ژبې سره د مینې د خپل قبولۍ سره د مینې چې کوم ډیر زوړ تاریخ دی هغه ډیر زیات پیاوړی دی او ډیر ښه دی او نسبتا د نورو قامونو نه هغه ډیر ښه ګڼل کېږي. د انګریزانو هم دا کتابونه پکې لیکلي دي، اردان هم لیکلي دي، هغه خلکو ته ډیر کم ښودل شوی دی یا رسېدلی دی. اگر پازیٹیو شانه کم خود شي نیگیټیو ته خود شي دي اوس پر راشه موږ پاکستان ته پاکستان کې په 75 ایئرز کې چې کله دا تیر سلویخ کال دي پدې کې میډیا رول پلی کړی دی. مثال په توګه اخبارونو ټول د پنجاب نه یا کراچۍ نه چاپ کېدل لیکونکي یا ایډیټرانو ټول غیر پښتنو غیر پښتنو زیاتره غیر پښتنو بیا چې کوم قانوني نشریات وو سرکاري نشریات وو بای کوم غیر پښتنو زیاتره یعنی نیمګړي معلومات یې لرل د پښتنو په اخلا نو کاغه پختون بیا نو یا که وسنه تیر دیرش کال دی یا شل کال دی پدې کې چې کوم دا بوم شبه دی الکترونیک میډیا دا د طاقتور بوم چې راغلی دا پر نشر په دور کې نو پدې کې هم زیاتره د پښتنو چې وسو ګورو په پاکستان کې یو ټلویزیون چینل دی او هغه مشران هم غیر پښتانه دي ای وی ٹی خیبر دته یاد و او د برنګ نور چې دی په اردو ژبه کې دي سندھی ژبه کې دي پنجابی ژبه کې دي چې کله هغه د پښتنو په اخلا سشي جوړي نو داغو معلومات یا خو نیمګړي وي یا سرسری وي. لکه مثال په توګه اوس چې کله په پاکستان کې د ټروریزم یا دهشتګردۍ کوم تصویر د سیمبل په توګه یو تن قدرت کېږي نو داغه په سر یا پګړۍ وي لونګۍ وي یا پکول وي یا وسکټ په غاړه وي یا ګیره وي یا کمیس پرتوګا غوستی وي یا 420 پخو پخو وي دا هغه سیمبلز دي کوم چې پښتانه کنسولي ریکګنایز کوي په نورو نړۍ کې چې د پښتنو دي نو هغه د پښتون په توګه خدل کیږي. یا بیا پښتون چې دی په کراچۍ کې چې لاړ شي نو دلته سمجه په نور ځي هغه داسې خدل کیږي نسوار اخلي داسې خدل کیږي. نو اوس پښتانه ټول نسوار نه اخلي پښتانه ټول تر هغه مدي او په پښتنو کې تر هغه شته دی خود پښتنو تر ټولو غټ تحریک چې وو د انټای ټیروریزم یا نان وایلنس هغه هم د پښتنو په سیمه کې سل کاله پخوا باچا خان شروع کړی وو چې د عدم تشدد په نوم باندې یا اوس چې کوم تحریک موجود دی د پښتنو په سیمه کې رایټ ناو په دې اثر کې موجوده کرنټ نو هغه هم نان وایلنس دی. هغه د پښتون ژغورنې غورځنګ چې کوم تحریک دی هغه هم وایي چې موږ عدم تشدد باندې یقین لرونکي د عین لاندې د خپلو حقونو په پرامن طریقه پښتون دی. اوس یو طرف ته پښتانه دا خبره کوي بل طرف ته کوم په تیرو شلو کالو کې چې ترهګري کم شوي ده په دغه ریجن کې په دې کې د پاکستان د ډیټا او د سرکاري شمارو تر مخه 80,000 خلک وجود شوي دي. خو په 80,000 خلکو کې بیا چې کله موږ دا د دې دا تقسیم کو په یو بل کې نو په سند کې پنجاب کې بلوچستان کې 2% خلک وجل شي 98% خلک یا په بخوانه فاټا کې یا په پښتونخوا کې یا په کوټه وغیرہ بدر سي کو وجل شي بده نو مان دا شو چې تر هغه کار پختا نه دي تر هغه په وجه باندې ځپل شي بي کور شي بي کډوال شي چې هغه پختا نه دي. خو چې کله د پاکستان په نېشنل مین سټریم میډیا کې خدل کیږي نو هغه سړی ته یا ټوپۍ پر پسند کړی وي یا د پښتنو یا د دیروجۍ ټوپۍ پسند وي یا 420 سپلای پخو وي یا لونګۍ پسند وي د شمالي وزیرستان نو او دا اکاسي چې دا نیگیټیولی امپیکټ کوي ډیرو خلکو ته چې کوم امیج رسی هغه دا وی چې هغه پښتانه چې شاید دا تر هغه دی. یو بل اگزامپل د دې ډیر کلاسیک اگزامپل دی او زه اکثر ورکوم خپل ملګرو ته یا دوستانو ته. هغه دا چې د هندوستان یو فلم وو او هغه فلم جوړ شو د 9/11 تر هغه پیښې وروسته. د 9/11 تر هغه پیښه چې په امریکا کې په نیویارک کې القاعده نږدې 3,000 امریکایان پای کې وجلی وو دا اوس بیا په افغانستان باندې حمله شوې دا ورلد یو کټ مثال دی تر هغه راي د دې نرستو دلته په امریکا کې یا په نورو نړۍ کې ټریول چې کېد یا خلک چې ګرځیدنو هغه چا د نوم سره چې به خان وو پښتون یا د چا په نوم کې چې به محمد وو یا د چا په نوم کې چې به احمد وو نو هغه د اثار لاندې وو هغه د ریډار لاندې او هغه خلکو باندې په شک کې ده تر دې حد پورې چې سیکان چې دی چا چې ګیره وچا چې پکړای وا هغه هم د شک لاندې د سار لاندې نظر کاتل کېدل. دا سټیریو ټایپینګ دی دې ته وایي سټیریو ټایپینګ یعنی یو تن تر هغه غری کړی دا یو عرب تر هغه غری کړی دا خو ټول عرب تر هغه غری ګڼل کیږي یو پښتون چې دی هغه بم ډزول ټول پښتانه تا
ترګل ګڼل کېږي او دا سټیریو ټایپنګ ډېر ډېر نیگیټیو سیس دی د دې باندې ډېر کار اوس روان دی نو دا د پاکستان میډیا هم د سټیریو ټایپنګ کار دا دې کې شک نشته دی اوس ما د فلم خبره کوله دا فلم نوم ماي نیم از خان But I am not a terrorist. The Shah Rukh Khan movie, oh, Shah Rukh Khan, the movie is in Hindustan, where Shah Rukh Khan was in the first place, and he was in the airport, and he was in the airport, and he was in the airport, and he was in the airport. The reason is that people were shocked, that they were in the same way, that they were in the same way, that they were in the same way, Muhammad, Ahmad, Khan, Gul, or whatever. So the stereotyping, that they were in the same way, negative role play kai ho dadi us khalak mahalisi usta so akhire dadi kam che kambal ki point usta dadi swal agauda che mashran padi khamosh ho gidi za disar ittefaq nakum che dadi mane mashran khamosh gidi ya pe so ghali di khud mashran awaz se de aga dadi dir jat chor ke na uridil kigi reason وجہ علت ادارے چھے دگا مین سٹریم میڈیا کا چکم خلق ناس دے اگا یا خوب پدی خبرو کم پوہ دی یا کپوہ لی دا گو دا پرائریٹیز ندی ضرورتون ندی اہمیتون ندی دے غکت زین ورکی لکہ ما تلا وردلی دی چھے کدہ پختنو وسنی اثر کے مشرانو تو گولو کہ اگا محمود خان اسک زی دے کہ اگا اسفندیار بلی خان دے کہ اگا افتاب احمد خان شیر پاو دے کہ اگا سراج الحق دے کم چھے مذہبی مشر دے کہ اگا مولانا فضل الرحمن دے کہ اگا پدی وسنی اثر کے منظر پشتین دے نو وقت پا وقت پا غیبا دے بانے بانے دے دے غندن ہم کرے دا مزمت ہم کرے دے چھے پختانا د تر هغه رخکار دی پښتانه چې دی هغه غل ډاکوان شکمار نه دی په غوونه تل ډاکو وره شوی دا هغه په وطن تل حمله شوی دا هغه ایمه چې تل هغه ته نقصان رسول شوی دی نو مشران لګیا دی خو د مشران وخت دی هغه کم اردو ولا متل چې نقار خانه می توته کی आवाज یعنی کمزه کې ډیر زیات شور وی ال ته په ګډ کې کټوټی ډیر چغار کې خواخه لکناوري نو چغار شته دی ہو انفارچونیٹلی یا بیا بلیو بدقسمتی چور تو وایو داغه پوجب باندې غور دل کیږي نا البته یو د دې چکم ماته وس تغخکاری هغه ډیر زیات خوشبینه مزه او هغه د چکم منګه اپټیمیزم وایو هغه دا دی چې د تیرو پنځل سو کالو کې چکم دا traditional media wa kam chum gir zyad basu pakam bane kam kich akhbar wo kam kich tv wo kam kich website wo kam kich radio wo ya nori da ablag zari we the traditional media we da traditional muqabla ke was yo gair rivayati digital world ke digital media ra gale da social media pa nu man yaad degi aki facebook de baki twitter de baki tiktok de baki youtube de baki no da se mediums no agad zariya bane us khalak chide aga خپل غږ پور تکي خپل شکل خي خپل صحیح تصویر خي مثال پتوګا فلمونه خلق جوړي پای کې مثال پتوګا ویډیو سندري جوړي پای کې ډرامي جوړي پای کې دا خپل علاقې کلچرز شيان خي نو هغه یو کاونټر نریټیو چې دا د هغه لپاره یو پلیټ فارم وس موجود دی کاونټر نریټیو ډیر ضروری کم مشرانو چې کوم خبره نشو کولای د اخبار په ذریعہ په جلسه کې یا په پیغام کې کاونټر نریټیو یا بیانې نشو بلډ کولای نشو جوړولای هغه سوشل میډیا ساغون د ظلم چې دی جوړي هغه د ډیر زیات دومره تا د غسته شم زرګونو بشپره کې هغه جوړي او هغه اوس ریزونیټ کیږي هغه ورېدل کیږي لکه زه په واشنگټن کې اوسو په پراګ کې اوسو په لندن کې اوسو په اسلام آباد کې اوسو په کراچۍ کې اوسو په فرانس کې دی هغه اوس په اتن هم په دې خپل انداز کې خلکو ته خي او اگزامپلز دا غي اثر اوس لدل کېږي هم مثال په توګه اوس ریسرچ کې د پښتنو سپلای چې چا څو باندې کم دا هغه ډېر پاپولر دا ګلوبلی هغه اوس خلک په پوکي دی د پښتنو اوس کټ شي دی هغه ډېر پاپولر دی ډېر مشهور دی خلک په پوکي دی د پښتنو چې کم د نمکین یا د مارګین تکرا په خبر یا د نور سیمو هغه مشهور د پډیو ځینې د خلک پوری یا کم شنواری کړای چې دا هغه ګلوبلی پاپولر دا نو دا رول چې دی بک یو طرف ته منګه ډیر زیات وای چې دی نیگیټیو امپیکټ کړی د خپل تر ته سوشل میډیا دا ری کاونټر نریټیو جنریټ کړی دا اوس پټول سیمو کې خلک ولور ناخلی لګ ځای کې ولور اخلي یا لګ ځای کې چې د بدل روایت وس موجود دی زیاتره چې کوم ځینو کې دي کوم پازټیو ایمیج نه هوس جوړیږي او زه فکر کوم چې ډیر زیات د فکر مندای خبر نه ده پازټیو ایمیج او دغه چې دی د شکل چې دی هغه اساس وګ دي تکړه ځل نشي دی هغه راخاره کوي دنیا ته خي رحمان سپتا سو په علم کې به شاید زمونږه د اس پی آر د طرفوم یو
ډاکومنټ دی لشي او باغی کی پښتانه از ا ټیرریس شو کړی باغی کی ورته بیا ډیر سترونګ ریاکشن د پښتون تر فراغلو بل تاسو خو اوورال په نېشنل او په انټرنیشنل خبر او کلام خو از دی طرف ته اشاره کول غواړم چې زمنګ د پښتون سو کارډ چې کم ازان ته فنکاران وی هاغم په سی ډی او په ډی وی ډی په ډیسکونو کې په دې کې د پښتون هغه کلچر چې هغه ډیر غلط رخکی او هغه بلکې پښتانه ورته مونږ وایو نو هغه د تاسو په کم نظر ګورئ یو خدا سودا ایس پی آر خبر وکړه زلک داویم هغه خلک چې هغه دی نه خبر چې آی ایس پی آر په پاکستان د پوز د مطبوعاتو څنګه ده او هغه په ډرامه کې د پخوارا سے انویسټمنټ کوي یا په میډیا کې د پخوارا سے انویسټمنټ کوي د خپل خوښ شیان جوړي مثال په توګه ان ټی ایم نومي ټلوي ژن هغه به تاسو ته یاد نه وي هغه باندې به ډرامه پخا خودل کې دي اوس نوی چې کوم ډرامې راغلي دي نو هغه به هغه خودل کېږي او هغه ښې سندرې هم جوړي هغه تصورات هم کوي هغه باندې واقعي چې ډېر نیوکه موجود ده چې به کې پښتانه به تور تر هغه خودل کېږي پښتانه به ځای په ځای به تور هیرو خودل شي د خپل مطلب او مقصد په خاطر باندې د دې زما بالکل خیال بدل لیدا خلکو نه کم چې عمومي دی پټول نه کی یعنی دغه چې دا کمرشل میډیم چې دی کمرشل میډیم کې فرق وی کمرشل میډیم کې مسالا سپایس مبالغه او رقص او دز دز او دا چې دی د دې دا د پیسې ګټلو یا د خرص د ټول اسانه ذریعہ وی نو دا فنکاران چې کوم دي دا پدغه ټولنه کې پاتې کیږي مثال په توګه پدغه ټولنه کې او حقیقت دا نه چې د خلکو په ترخ ته ټوپک زولم وي وسوم او خلک چې دی وسوم په سیمو کې تاسو وینئ چې دغه د زور زبردستی یو کلچر موجود دی نو دا هغه ریپرزنٹ کوي هغه نه راغلی اوس که تاسو وګورئ نو زما د درو کې اردو کې تاسو دا ویډیو چې ته ګوري یا بیا تاسو ورته ښایي نو پکې کې دی نو خو وسوم په ودونو کې د خواجہ سرا ورته وی یا ورتا نور دمونه خلک اخلي اغم را غواړي په ودونو کې او په ودونو کې هغه غړي کې خلک په پیسې شیندي او ډزې کیږي فلم جوړ کې دا فنکاران دسو کدا هم پښتانه دي بدقسمتینا په دغه سیمه کې ریجنل اکیډمیز نشته دی چې پای کې د فن د ډرامې د فلم د سټیج زکړه وکړی شي تربیه ورکړی شي ایجوکیشن ورکړی شي بیا که وګورو اوس پورې زیاتره پښتانه چې دي هغه ایجوکیټډ کلاس دي هغه د فیلډ طرف ته دا اوس بدنام ګڼي ورته مایل نه دي ایجوکیټډ خلک چې دي هغه فلم نه لیکي ایجوکیټډ خلک چې دي هغه پروډوسر چې دي نشته یعنی پیسې څوک ورکوي سینما لپاره هغه سره پروډوس کوي فلم چې دغه په پیښور کې سینما د خپل هغه وړ چې دغه سینما ژوندی وي نو هغه بس پروډوسر دغه له ډایرکټر له پیسې ورکي یو شل نه کوي په دې مال فلم جوړ کړه داسې فلم جوړ کړه چې خلک ورته راشي نو دې کې چې کله دې میډیم کې ایجوکیټډ خلک راغلل داسې شتمن پښتانه راغلل چې هغه پیسې ورکړي بیا ډایرکټر ته وایي چې مالا داسې سټوري ولیکه چې بیا کې یو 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 په اجتماعي توګه باندې یو ښه کیسه مثال په توګه په خوشحال خان خټک باندې فلم جوړ کا مثال په توګه په بادشاہ خان فلم جوړ کا مثال په توګه په ممتاز اورنگزیب باندې فلم جوړ کا یعنی دا به شونه دي چې د سره بخامه خو پازیټیو امپیکټ شي پازیټیو شي چې دغه مخه تراشي نو د دې فنکارانو ته هم قصور نشته دي د دې فنکارانو کار شته دي هغه خپل کار کوي دي اگر سه ولدي معاشره ته او هغه مطلب دا دي چې دا څه تبلیغي جوابات نه لري چې دغه خلکو ته نصیحتونه کوي جی البته پدې کې
تاسو ته یاد وګوره چې کله حمزه شینواری فلمونه لیکل هغه وخت کې ښه فلمونه لیکل شوي وو هغه وخت کې به د پښتنو چې کوم هیسټري وه ریجنل هیسټري وه په هغې باندې د انګریزانو سره جګړې یا د پښتنو د کلچر چې کوم د مېلمستیا یا د ښځو د عزت کوم کنسپټ پیل ښودل شوي وو د خیبر فلم دی دغه رنګې د یوسف خان شیربانو فلم دی مومن خان درخان داسې نور فلمونه دي ما ته ټول نومونه یاد نه ښه فلمونه جوړ شوي اوس د سټیج چې دی سټیج کې فرق شته دی دا په نورو نړۍ کې هم داسې دی په هندوستان کې هم داسې د کمزوري د ټیټ لیول سټیج کېږي یا ډرامه جوړیږي په پنجاب کې هم د ټیټ لیول سټیج او ډرامه جوړیږي په امریکا کې امریکایي په دیول کې هم د کچه لیول سټیج او ډرامه فلم شته دی موجود شته دی کم ته چې لو کټګری یا درېمه درجه وي خو دی خلکو ته مونږ ګناه ځکه نشي کولی چې دې خلکو سره مارکیټ نشته دی انډسٹری نشته دی سرمایه کار نشته دی دوی په خپلو لمیټډ ریسورسز کې دا هر څه کوي لګیا دي داسې پښتانه څوک ماته خودی شي شتمن پښتانه سیاست دانان مشران چې هغه په فلم انډسٹری کې انویسټمنټ کړی وي یعنی ارباز خان ته کزو وایم چې ما دا فلم لیکلی دی او دې فلم باندې زه 2 کروڑ روپۍ 10 کروڑ روپۍ خرچه کوم ارباز خان ماته انکار وکړي نه به کوي هغه راشي کار به کوي دا به دې سره روکار شته چې دې فلم کیسه څه ده هغه یو هنر دی یو هنرمند دی فنکار دی هغه خپل فنکاری کول غواړي اوس هغه دغه روزګار دی اوس کستا کامران خان هغه ته وایي سید کامران چې راشي زما ډرامه جوړه شوې ده په دې کې ما 10 لک روپۍ لګولي ته ما نه کار وکړه هغه په دې کې هم کار کوي اوس کامران باندې ډیپینډ کوي چې کامران دغه نه څه کار اغوستل غواړي جی جی یعنی کوالټی کنټینټ نشته لیکنس آف کوالٹی کنٹینٹ څه نشته دی چې ګوره مارکیټ نشته دی خرڅیږي نه کوالٹی کنٹینٹ فلمونه جوړ شوي دي هغه ناکامه شوي دي کوالٹی کنٹینٹ څه ګوري په داسې حالاتو کې چې د هندوستان فلم انډسٹری هلته موجود ده بیا د هالیوډ فلم انډسٹری موجود ده اوس یوټیوب موجود دی هلته ډېر کوالٹی لکه د نیټفلکس په دور کې د امازون پرائم په دور کې د ایچ بی او په دور کې د پیراماونټ په دور کې چې هغه د بلیئنز of dollars industries ji koi film mane pa millionon rupo kharchegi the digital graphics pazari film na jubegi the kamche navi ab maujood ali di duniya ka paaki istemalegi makeup artist aur sara khadi lighting aur sara khadi awaaz quality aur sara khada sci-fi film na jubegi pada si daur ki pa mardan ke jode shi aur drama cha pa mobile phone jode shi bhi ke makeup sahi nahi bhi ke story sahi nahi bhi ke acting sahi nahi bhi ke lighting sahi nahi aga busuk kori نو دغه د پارا بیا هم تقې وزنه لار چې هغه د لو کټګوري لو کنټینټ مال چې دی دغه خلکو د پارا جوړ کیو پاګه باندې خرج کیو وګوري ځکه چې هغه ټیک سترونګ او کوالټی کنټینټ دی د خلکو وستو رسې چې هغه شان جوړول نه شي بیا د ځینې خلکو وستو رسې چې هغه نیټفلکس واخلي یا پیراماونټ واخلي یا ایچ بی او واخلي یا د هالیوډ نور فلمونه وګوري نو هغه بیا هم دغه د ارباز خان فلم وګوري یا د شاهد خان فلم وګوري یا د دغه جنکو رقصونو ډرامې وګوري هغه ته خوشالي کوي انټرټینمنت مې تقریبا ځلې شي دا غدينا بغټ اخلي کله چې پښتنو په سیمه کې یو غټ مارکیټ پیدا شو اوس کور په تیر شلو کالو کې په افغانستان کې غټ مارکیټ پیدا شو یو موسیقي ډیر غټ وده کړې و ډیر کوالټي کنټینټ پروډوس کېد تا د بیا د دې نه شل کاله مخکې چې کله ودونو د پښتنو کېدل نو د هندستان سندرې په کې واځي کول کېدی هغه ته خلکو ودونو کې ګډاګانې کولې او ډېر کمی سندرې به چې هغه پښتنو خپلې وي وري باندې کېدل او کله چې ایوی ټی خبر راغی نو د میوزیک انډستری چې دا دی یو بوم وکړ بختیار خټک باندې خلک پیدا شو د ځکه اپریدی باندې خلک پیدا شو دغه شانتي نور تل یو ځلمی همایون خان او وغیرہ وغیرہ پیدا شو بیا خو داسې کنټینټ پروډوس کول شروع کړ چې پټي باندې خلکو ته خودل کېده نو استاد ته معلومه ده چې د پښتون خپل میوزیک چې دی هغه ډېر مزدار دی هارون باچا به کې ډېر غټ رول پلی کړی دی داسې نور کسان دی هغه په کېدار پلی کړی دی افغانستان کې نو کله چې مارکیټ وي خک کنټینټ پروډوس کیږي او چې مارکیټ نه وي خک کنټینټ پروډوس کېدل چې دی هغه ممکن نه دی هغه ډېر ګران کار دی رحمان منیری صاحب ډیر زیات مننه تاسو دم راکې مکی مصروف ټایم کې ملا ټایم راکو په اخره کې راته زدا غواړم چې تاسو په شان زماره لپاره بدره شرف خبرې چې تاسو په شان دي شخصیت ما ته په اخره کې یو سو جملې زماره لپاره د نصیحت د لپاره ته وکي نو سید کامران جمان نصیحت خدا دې چې ته چې په کمپلیټ کې دا ډیر یو سنسټیو جاب دی او په دې کې اکثره خلک دا خبره کوي چې باید یو خبریال چې دی هغه په خپل فیلډ کې نیوټرل وي زه دا سوي مې چې نیوټرل یو خبریال نشي کېدی خبریال باید ابجکټیو وي دا وسته دا سې خبر ده چې تر ژوند تر اخیره پورې ځان سره یاد ساتلی شي ته کله نیوټرل نشي کېدی تب تل ابجکټیو وي ابجکټیو او نیوټرل کا فرق دی
لکه اوس نیوټرل رپورټینګ کدا وکړو چې دوه کسان دي په پرځولو ورغلي دي او د هغو تر منځ مقابله ده. هغه یو کس راوپرځو تا دغه فلم جوړ کړو تا چا چې ګټلې د هغه نه انټرویو واغسته چا چې بللې د هغه نه انټرویو واغسته د خلکو کلیپس او پړک پړک پلوک د پکې موښودل یو رپورټ دې جوړ کړو بیلنس یا نیوټرل رپورټ دې جوړ کړو یعنی د هغه ګټونکي پهلوان طرفداري دې ونه کړو د بلین کټمت کړه دې ته وایي نیوټرل. خو دا ښه رپورټ نه دی, باید دا رپورٹ ته ابجیکټیولی جوړ کړي, ابجیکټیولی بسن جوړه. مثال په توګه دغه دواړه پهلوانان چې په پرځولو چې ورغلي آیا د دې دواړو وزن برابر وو؟ دواړه 120 پاونډز وو. کنه دا چا چې بایللی دا 100 پاونډ وو, چا چې ګټلی دا 120 پاونډ وو. دویمه دا چا چې ګټلی دا آیا دې سړي سره په خوب باندې د سرویس جاګرز وو, د په لاسو کې دستانې وي, آیا دې ورزش تبزیات تو یعنی د ورزش وسایل ور سره زیات وو؟ مثال دو کلب ته بته جم ته بته یا به خوراک کو. اچھا چې بلل آیا داسې خو نه چې دا غریب وو, په کوئی بوټان هم نو دې سړي خوراک هم خو نو ټریننګ هم خنو کړي یا په کمر شدا مقابله ده په خاص حال کې کوله په دغه ورځ د ډوډۍ په سمنو خوړلې یا تبوا نو تب دا ټول ابجکټیویټی چې دا هغه شان چې خلک یې نه ویني خلکو ته باغه خای تب ابجکټیو اوسي تب هغه سونه هم خلکو ته خای چې هغه د خلکو په نظر کې نه وي. دا بنه وای چې دا یو ایکسکیوز دی, ایکسکیوز په توګه باندې یا د بانی په توګه یا د پلمې په توګه مخ خیا. خو وای خیا ضرور, وای وای ضرور هغه ایلیمنٹ چې خلک یې نه ویني. نو زه دا وایم چې په خپل ژوند کې تل ابجکټیو اوسه او هغه شیان چې هغه خلک د بیلنس په نوم باندې د نیوټرالټی په نوم باندې خلق پیدا ہو گئی. مطلب دا دے دغه رپورٹ کستا په پاکستان کې په پلان کلی کې سګوري ته یو شان رپورٹ جوړ کړو هغه خوشاله شي چې آو دی سید کامران جمال خوري خره رپورٹ جوړ کړو د دواړو طرفونو په ګلوم پکې شامل وو, د دواړو طرفونو په لوانی په کې خو درشوا درې منټه ټایم یو لور کړو درې منټه ټایم بل لور کړو او بیلنس زبردست رپورٹ کړو. خو په دې کې هغه ځینې کم چې کامران خان ته خپل بکارو باید هغه پلان شي کلی کې جنا سره دی کته غو کوي چې دا مقابله شوی دا د مقابله کې دا د سره شو یو خانو یو د خان جو بل غریب وو د دې خان جو دا سره خوراک هم کبو دا سره وغیرہ وغیرہ به د خلکو فیصله د خپل جلسې فیصله کوي. یا غو کوشن کم چې ضروری دی هغه پای په خپل رپورت کې تر اپور کوي سپریم کورټ پاک لدی دا غو های کورټ پاک لدی هغه پوج پاک لدی. مثال یو بل زدا در کوم سابق ماډل واغ سپد دی ضروری اگزامپل دی ډیر مزوري مثال دی چې بار بار شرف خبر دی جناب چې مثال په توګه پختون تحفظ موومنٹ یا پی ٹی ایم چې دی هغه ولې راپورته شوی دی هغه په پاکستان کې د انصاف غوښتنه ولې کوي هغه دا تپوس ولې کوي چې د ترهګرې خلاف روانه جګړه چې دا مشکوک تا اوس کې دې شي په دې خپه شي په دې بسانه سو خپه وي. خو حقیقت دا دی چې دې دا سوال وزن لري. مثال په توګه هغه وایي چې زموږ په چیک پوسټو باندې بے ابرکی ګومنګا دم تلاشی غسل کیږي بلا وجه مو چپل کوته زو دغه سیمه کې جګړه چې کوم روانه او پای کې تر هغه ندی وجل شی ویل بد ځای خلک چې به کور شپه دې کډوال شپه دې پدې کې تر هغه چې دی اغا وسم ژوند دي او په خلکو باندې هدفي حمله کوي وغیرہ وغیرہ. نو دا کوشن چې دی د لزیور کول دا انالایز کول د دې په بنیاد باندې دخل کول پښتنې کول دا ابجکټیویټی دا او دا دا سینه ده چې دغه خبرو کې او تبیا نیم وخت چې دغه د دې مخالفین لور کې کم چوي منګه دا غداران دي یا دښمن په پیسې اخلي یا د دښمن په لمس باندې دا کار کوي. نو باید یو جرنالیست هر وخت ابجکټیو پاتې شي او هغه خبرو ته سوچ وکړي چې دا کس کوم را پاسدلې دي په دې چې دا تور دي دا واقعي اړتیا ده کنه دې چې دا خبره کوي دا واقعي اړتیا خبره ده. نو کو کتل شي نو بیا به تا په اخر کې هغه صحیح تصویر راکار شي.